اما پټه خوي نه ورن ستا خو به کم از کم اوس 1.5 کاله عمر اوس نه داسې پټه خوي نو بیا خو به خود پټه خوي بیا غلی شول یا د خدای نیکبخت غلطه خبره ده تنه کوم پټه خوي ښه خبره ده ډبل کې ډبل کې تعلق ته پټه خوي وي یلکه ډبل ته په کای د خدای نیک بخت دا څه چالم کړي شکیلا سلور کسان مې اسکو زبزان سما قالک را ولم قسم په دې زبر یو تختم خزر اواله چالور را واله زه ځکیم زنه را واله تر وان ټول ټاپ لګو مدا د یولس نیمه باجې شو زم څملم بل بتا زاسو مل زاخيري میسته مو مزه گیم کوم زاو کا زاو منډه وکړه ته کوم ساس نام غاپ نه لګ نو زما غاپ پینځ سره ولا غوالو بس ته یې کنه خزا سیدا سیدا اکر لګ لګ نن می بچا پنیشمنت نه کړې بیا ما خوب ناراض شپې اور بچای راشه که تاو دیگه ما خو سارا بچا کڑا نره نه نه دوی مورز دایوی وی بنده می کاو مام لاړه استه ویل بیسټ اپ 3 دی نو ګوره زه خو یې مات نه بلم زه اوس په کوم ته ګوره مانا نا ماستیک ماتی کی او لکھیا لو کو زماستیک زی هاو کا نا غیبی بنے میں پرشمنٹ کو ول بیسٹ اپ 3 دے استے وہ تختی دا ولا یا ولا کر لرا ل دمر پ منی را ل گیم مو گاٹو بس لاڑ را وہ چیز من دے پر خود نا خزی والی دمر بے وفا دی زکا خو خزو تزر ڈیرے قمق لے ویم بے وفا ہوتا ویم یا دی سٹک ملا رو کنا ایک والا باجا کا ایمان اسٹرک لانا را ٹیپر سار لانا صحیح دا صحیح ده چې پلین کو بس صحیح ده پناش نش کې مې د لشتریک باجا کولی په ما باندې ته دومره تکړه چې شتریکونه با جوړه او بیا بس صحیح ده کې له بیا تاسو کله نه شګې کوم بس لاړم اوس زه خبرش ما خو د باجا نه کو د خدای نه وخت دومره په څلور سو مې د لټوله کاکو بس زه خپایم اوس خپا کې ګم کنه د خدای نه وخت زای سعید از تا لاړه شګه په لګو ها اوکی بھائی دس السلام علیکم خپانه